سلام علیکم ګرانو زده کوونکو ا وخت د تاسو ټول روغ جوړ اوسئ مکه په خپل تیر درس کې د الکترونونو نقش د اټسام په چارج دار کېدل کوم مطالعه کړو نو کته درس کې تاسو کوم پختنه ولري کولای شي پختنه وکي کومه کوم ځای پاتې ویناو ځب تاسو اطمنځوبي یو وایمه نو راز خو بل د نن رازیدار ستز زموږ د نن رازیدار موضوع د برېخنه په هوا کې یا تالنده او برېخنه ده نو برېخنه په هوا کې تاسو به اتمان متولشي وو چې اسمان ریزوي تالنده یا برېخنه تر سره کیږي او ډیر جګ غک هم لري نو تاسو په ذهن کې به اتمان د براک سوال پیدا شوی وي چې د برېخنه څنګه رامنستکیږي او علت وایڅه شوی وي او یعنی دا څنګه امکان لري چې په اسمان کې فضا کې بدون د نه چې کوم برقي جریان موجود وي دا سه یو برقي حادثه را منځته کیږي نو د دې لپاره چې سول نه فز وونه باندې پوي شو نن په دې درس کې د بیا را کې غږیږو چې دا کوم اړتیا دی چې د بایس کې چې تالنده را منځته شي او د تالنده د خطراتو نموچنګ کولای شو مخنیوي و کی مخنیوي تر سره وکړو نو په خواره په خو وختونه کې انسانانو باید د تالنده یا بریښ د فضا کې کومه بریښنا چې راมาย سکل د حق نه ډیره ځتاویره درلودله او ډیر بحث نه درېدله او فکر یې کولای دا یو الهي یا فت یو مشکل دی او دا هیڅ د حل لار نه لري او د ډیر زیات وطن ویری او ویریدل او د بارک هم معلومات نه دلول شد د څنګه رمستکی گی الاله څه شید او کوم خطرات ځان سره کولای شي ولري او څه د حل لارې موجود دي چې ترڅو د خطراتو نه مخنیوي وکي نو د خطرش د په اصل په دی باندې نه پویل معلومات د بارک نه دلول نو ډیر زیات وطن او ویریدل نو هم دغه او چې اولين زل د پاره یا عالم یا پوحو د فرانکلن په نامه په نامه باندې عالم د فرانکلن پنامه باندې اولين سر د تایلند پ پرا کې تحقیق وکړو تحقیق وکړه نو دا اولین ځای دا اولین ځای ده یو علم د فرانکل په نامه د تالنده پاک له باندې تحقیق کړو مطالعه کړل شي دا کومه لاته دی بایس کیږي او د خپل تحقیق نتيجه کې دا ویل چې دغه تالنده چې کوم په <تصفح> فضا <تصفح> کې رامنځته کیږي نو د دې الات هغه ساکنه بریښنا ده یعنی تاسو کا اسمان ته وګورئ دلته په اوریز په حرکت کې دي نو دغه اوریز چې کله یو سره حرکت کوي او بصر لګيږي نو دغه بنټیجه کې د اوریز چارج دارکیږي چارج احلی او کله چې توازن درمست کېږي نو دغه توازن د بنټیجه کې هغه ټولې برېښناج پورې ذکرامېسته شوي د هغه ټوله برېښنا تشيږي او هغه ټوله برېښنا په ډیټا نن نتیجه کې لمنځځي او, او رکیږي نو یاني دغه تالنده ده چې دا بایسکی ترڅو هغه ساکنه برېښنا چې پورې ذکرامېسته شوي ده هغه ټوله تش شي او همدغه دا چې یو ډیر او جګه هم په ذکرامېسته کیږي او دې کې د برېښنا تشواله هم رامېست کیږي او دغه تالنده په هغه وخت کې ډېر خطرناک ده ډېر د زمکې انسانانو لپاره خطر لري کله چې د سونګ موادو په سرچینو باندې ولګي کی یا هم د تامرونو په سربنیولګي چې په ډېر نتیجه کې کی بایس کیږي چې اته شوزياني را ممست شي او ډېر خطرات ځان سره ولري نو د په اړه چې دغه خطرات څنګه مخه لوګيري وکو اکثرا تامینونه شکلش ډېر ډېر جک تامینونه جوړیږي د هغه په سر باندې یو فیلیزي میله اتمان دروي کدي د فیلیزي میله تر رقم تاثیر لري یعنی کچری تاسو د تامینونو په سر یو فیلیزي لوی میله و دروي نو دغه کومه تالنده چرامزکیږي او برېخناې زمو کې تر انتقال کیږي دغه برېخنا د هغه میلې په واسطه باندې جذب کیږي او دغه میله په یو رقم باندې دزمه سره اړیکې تل لري او تواغه باندې زمکه سره اړیکې سره اړیکې او کله چې دا میلا ځانته بریښناره جاس کی نو هغه د همدغه اړیکې تاریخ نه هغه بریښنا و به تاسو مکه ته ور انتقال کیږي زمکه ته ور انتقال کیږي کله چې زمکه ته ور انتقال شو نور مکمل خطر رفع کیږي او نور کوم مشکل نه راوست کیږي نو دا یو د حل لار ده د دې لپاره چې د خطراتو د مخنیوي تر سره شي ا تاسو د ګټه په شکل کې هم البته کتلای شي چې البته تاسو ته بریښنا در خود شي دا چې طالبنده بریښنا سره څنګه تر سره کیږي او یو د هالو سره هم خود شي وېش اکثرا په وینو په سر یو فلیزي میل د روی تر څو حاګه کې د طالبنده بریښنا را جسب شي او هغه برتازم کې ته ور انتقال شي نو داس موږ د نن ورځې درس موضوعه د طالبنده یا د بریښنا په کلب باندې و ک تاسو په کوم ځای باندې پوي شو نیو وسې کولای شي ا ما نه پوښتنه وکي نو زبا تاسو ته تا هر مروز وابه وایم نو تر بیا درس پوري تاسو په لوی لاس 파رمه خدای پامه